داکتر ټوپک را کړو وای زه په دې ښکار مار کو 2 میله ټوپکو ډیر توله ټوپکو نور د ګولو ډیر ښکلی رفتار خو بس دغې په ځای نو ګوړي نه دي دا په ځای نو بس پوچه به یې کوله یاره داسې مې ته داړو ټکېدو که نه اوس یاره د ګډوالو سیل لا باندې رالو نه یو چوي دي د ګډوالو سیل لا باندې رالو هغه چې تلال د بارې هو دا چې مراشته بیا دړه وو او داسې سیل لالو که نه یو څلوېښت پنځوس ډاکټر صاحب یې شکار وی آج دو ہمارے سے بھی گم ہوئے اس کے پیچھے ابھی جائیں گے چائے شائے پی رہے تھے دوست آئے ہوئے یہ ہمارا استاد ہے شکار کا آتے ہوئے اس نے چائے بھی ساتھ لایا تو بس یہ چائے شائے پی کے انشاءاللہ ابھی جا رہے دیکھیں گے وہ دونوں کو بھی اٹھانا ہے ابھی وہ بھی ٹیل ہی ہے آج ٹیل کے کچھ پلاک چلے ہیں تو دیکھتے بیٹھے آگے بھی انشاءاللہ اللہ کرے گا آئے گی کچھ نہ کچھ